د اوبو تګي ایران او پاکستان د افغانستان لپاره د لستونی ماران جوړ شوی دی. پاکستان د اوبو هر سودا گاونډي خاورې غصب ته سترګې نیولې دي او ایران د اوبو کمښت لیونیا کړی دی. دا ما خبره ګرځېدلې چې پاکستان زموږ له خاورې زموږ پر خاوره راکټیز بریدونه کوي او د اوبو تګي ایران تل زموږ په انساني برخې بې رحمي کړې ده، کوي او تل یې زیانمن کړي یو. دا دوه هیوادونه له کلونو راهیسې په دې خاوره کې په بېلابېلو بڼو د خپلو موخو د ترلاسه کولو او خوندیتابو لپاره ډول ډول لوبې او استخباراتي پروژې پر مخ وړي او تل ستر ستر جنایتونه کوي چې تر یوې مودې د رسنیو د خبرونو سرټکي وي، خو له بده مرغه د لنډې مودې وروسته بیرته هیر شوي دي. پاکستان څه غواړي؟ پاکستان د نړۍ پر مخ هغه هیواد دی چې نه خپل نفوس لري او نه خپله جغرافیا، له همدې امله د یو بشپړ ملت او ځانګړې جغرافیا څخه برخمن نه دی. پاکستان خاوره او نفوس له هند او افغانستان څخه غصب کړی ده او خپل هیواد یې ترې جوړ کړی دی چې اوس پاکستان د مافیا رول لوبوي او خپل مصنوعي جغرافیوي شتون ته پایښت بخښي. دا چې پاکستان په ځلونو پر افغان خاوره راکټیز بریدونه وکړل، موخه یې پر افغان خاوره د اغزن تار غځول وو چې په نسبي توګه یې په خپله ترسره کړي جنایت کې بریالی هم بریښي. پاکستان غوښتل چې د اغزن تار سیمه په خپلو راکټیزو بریدونو نام نه کړي تر څو خلک سیمه فریږي او په آرامۍ وشي کولی چې خپلې کاذبې دعوې کې بریالی شي، چې تر ډیره یې خلک کډوالۍ ته هم اړ کړل او د پولي په اوږدو کې د یو ولس پر زړه باندې اغزن سیم وغځوو او په دې کار سره غواړي چې یو ولس پر دوه برخو وویشي. ایران څه غواړي؟ په دې وروستیو کې د ایران هیواد د اوبو د کمښت له ستونزې سره مخ شوی دی. په زرګونه جریبه بڼونه او ځمکې د اوبو د نشتون له امله له کاره لویدلي دي او په دې توګه ایران د اوبو د کمښت سره مخ دی. ایران اوس هڅه کوي چې د افغانستان هغه سیمې نام نه کړي چېرته چې افغان دولت غواړي یا پلان لري چې پر سیندونو بندونه جوړ کړي. ایران هڅه کوي چې دوی ته نږدې افغان سیندونه تر خپلې ولکې لاندې راولي تر څو د اوبو د کمښت څخه وژغورل شي. دغه راز ایران غواړي په وژنو او ډار خپرولو سره د افغانستان هغه سیمې نام نه کړي چې د ایران ګټې پکې خوندي کیږي. دا دې تر څنګ ایران په افغانستان کې د امریکا له شتون څخه هم په ویره کې دی. د خپلو لاسپوڅو پر مټ هڅه کوي چې په افغانستان کې له هرې روانې لوبې ژور خبر شي تر څو له صحنې ونه وځي او له بدو بدتر نه شي. اوس ولې ایران خپلو جنایتونو ته زور ورکړی؟ د محمد حنیف اتمر له وزیر کېدو سره د بهرنیو چارو وزارت ډیر رازونه له ایرانه خوندي پاتې شول. ایران اوس په سختۍ کولی شي د بهرنیو چارو وزارت له پلانونو او برنامو څخه خبر شي. دا دې لپاره چې افغان ولس او افغانان سیاسون د اتمر په وړاندې راوپاروي او په ملي شورا کې د دوی فرمټ د اتمر صاحب لپاره د باور رای اخیستلو لړۍ پیچلې کړي او په دې سره اتمر صاحب له ماتې سره مخ کړي. نو له همدې امله ایران زموږ د هیواد او هیوادوالو پر وړاندې خپل جنایتونو ته زور ورکړی دی. پایله افغان دولت ته پکار ده چې د نړیوالو اصولو په رڼا کې د ایران او پاکستان څخه د خپل ولس لپاره د عدالت غوښتنه وکړي او اړوندې نړیوالې عدلي مراجع دې په جریان کې کړي تر څو دا خاوره د ایران او پاکستان له شرف امان کې پاتې شي.